دیکھ ایم ایل پیک دی را سرے، چینی دی را سرے، وڑی دی را سرے، اچار دی را سرے، چاول دی را سرے۔ چسنگ تاسو لپاره دا بل زل ما 1400 پیکج جوړ کړو، 700 پشاور کې، پشاور نه مختلف زینو کې ثواب مردان 400 نو خار 700 ما اغه زینو کې تقسیم کړو۔ پیک 6630 روپے دی، نو کہ سوک د یو غریب بوج اخلی، د بو غریب بوج اخلی، سوک بے وس سر ادری، نو پدغ نمبر رابطہ ساتھ او چھ کم بے وس ای بے کورے دس خوین دی مین دی چھ دغی اجتی، نو اغه ہم پدغ نمبر رابطہ ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع پر آمد اللہ چی بخون کو مہربان دے۔ گرانو گتن کو گیا یوزل رمضان مبارک دفارہ منگ راشن پیکج سم کڑے دو سب انشاءاللہ کو، وجو بھائی ہم زمگ دا ٹیمی صدا، زیب خان ہم زمگ دا ٹیمی صدا، انشاءاللہ ہر چاہتا برازو دا ہر چاہت بجوڑی گو، دا ہر چاہت بجوڑی گو، دیر خلق ما تکالو نکے، دیر خویندے میں دے، دیر پختان ما تکالو نکے، چی کاشی بھائی دیزل براشن منگ تا ہم روڑے، انشاءاللہ زبا ٹول لرونم، ٹول سر بودرے گم، ٹول سر بسنگ پسنگ ولاری ما، چی کم کانٹیک نمبر دے، دا زما آفیشل نمبر دے، دا وسیم جان نمبر دے، کم بے وسی غریبانانی دا سی تاسو لا پتہ لگی چې دا غی مطلب سم نی، نو پدغه نمبر رابطہ ساتل شي، او کوم الله والا خلک دی الله لار کې ور کوي، نو غریب یتیم بیو سوال کوشش وکي چې خپل لاس مان دی وي شي، یا تاسو راشه مونږ بدر ته خلکو خایو، مونږ بدر ته کورونو خایو، تاسو تقسیم کوي کنه بیا دا سنی، نو ډیر خلک شته چې الله لار کې غی لشل روپے ور کوي، غریب یتیم بیو سمان د خیال ساتي، نو بیا پدغه نمبر رابطہ ساتي، چې یو یو غریب کور لا هم تاسو د راشن ور کوي، نو الله پاک به تاسو ته ډیر اجر درکړي، ځکه چې رمضان میاشت د زبرګ میاشتا دے کہ اللہ پاک عبادتونه قبل لے دے کہ اللہ پاک اللہ پاک مونږ یو امتحان اخلي۔ ګرانو غتونکو دا اوس یو جنرل سٹور کې ولاړ یم، دا دے کہ تقریبا س لز دولس قسمه ایٹم دے ما سره، دے کہ مل پیک دی را سره، چینی دی را سره، وڑی دی را سره، اچار دی را سره، چاول دی را سره، صرف دی را سره، روبزی بوتل دی را سره، مال گدا او مساله دی را سره، اوریج دی را سره، اوڑ دی را سره، ترکی پورے دے کے مونگ سرے ہر سے موجود دی۔ گرانو گتن کو 6630 روپے دا یو پیکج، مطلب یو پیکج 6630 روپے دی، نو کہ سوک دا یو غریب بوج اخلی، دا بو غریب بوج اخلی، سوک بے وس سر ادری گی، نو پدغ نمبر رابطہ ساتھ، او چھ کم بے وس ای بے کورے دا سے خوین دی مین دی چھ دا غی اجتی، نو اگا ہم پدغ نمبر رابطہ ساتھ، وجو بھائی یو جہان مننا دا تاسو الحمدللہ ہم پیکج تیار کو، غریب دا پارے یتیم دا پارے سوی غواڑی بس زما ټول سونه چې کم دی مسلمانان دی او ټول پښتانه دی ته زما دا میسج دی چې را روان رمضان دی او ډیر خپل میاشت دی کې خامخا د اخرت د بارزه ګټه پکار ده، ډیر دا سیستر چې اغه د ایست درک نه لګي، نو په دې روزه کې دا سری حیران ناشتي چې دې روزه کې به موږ سکو سب نه کو، نو دا هر چا بل بچم شتري یتیمانان دی رغ دی سونه غریب خلک چې دی ک په کور گاون کې دی ک محل کې دی ک بار په علاقې کې دې کار سکی هغه سرار کې سم مدد وکي چې سم د وسکی کې خپل وس مطابق هغه سرار کې سم هیلپ وکي۔ یو جهان مننه ګرانو غتون کو زما ټیم زیب خان وجو به ان شاء الله موږ برازو د هر چا ته پوس بکو، د هر چا پختنه بکو، تاسو اول کوشش وکي چې خپل راشي ما سر ملو شي، زبر در تقریبا یتیم بي وسو خم زګه شما ته هم ډیر زیات غریبانان بي وسه بي کور خلک پته مې، خاص تر موږ بیا روټونو د پاسا دغه بي وس خلکو ته روزه ماته ورکو، نو که سو غواړي چې زما د ټیم سره جوړې دې شي په دغه نمبر راته ساتي، غریب یتیم بے وس سرود رہ گئی او اغین دعاگان واخلی مال اور زمارو رسم جان لی اجازت را کی چرچا تخبل دعاگانو کیا ساتے، اللہ حافظ۔